السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه دې مرګرو خیریت امید لرم چې ټول بخیر نن یو ځل بیا د یو نوې ویډیو سره تاسو مخ ته حاضر یم نن چې د کم ګاډي ریویو کوم هغه د بی ایکس آر 2001 ماډل دی چې 158 سی سی دی په چیسس باندې 657 دی او په انجن هر څه 158 دی 658 بس کله راغلی دی د ښکته کوټې نه راغلی دی سالات دی چې 657 او انجن وغیرہ ټول انټیریر چې راغلی 58 دی او اوډو پکې هم راغلی ده دا تاسو کتې شي پر الوایټ ګاډی دی ټیرینګ پکې دی او ښه صفه ګاډی دی لږ استعمال دی دلته لږ استعمال ګاډی دی دا سایډ تاسو لیدلی شئ بیک سایډ سوډنټ وغیرہ پکې نشته رنګونه پکې دي لږ ټکه پکې ځکه چې استعمال ګاډی دی بل انسی پی ګاډی دی نو خام خاص وي ستاسو رنګونه به پکې خام خا راغلي که نه دی چت دی دی رایټ سایډ دی ګاډی لیدی شئ تاسو مخې ته فرنټ وته ګورو چې فرنټ څنګه دی دا 657 نه 657 سی سی او انجن چې د انجن شو یا سونه چې بس 658 سی سی هر سره هغه اورال ټول 658 دی کې دی د دې شته اس انجن حالات نور تایوانی سو سامان پہ گنشتا ٹول سل ویسے لو کے دے رازو ڈگ لچ ڈگ سنگ دے دے ڈگ دے ڈگے بس استعمال لیزا کے لگ دیسې ټکه پکه رنګ ته الوتی دی استعمال ګاډی خو بس تاسو ته په طرفه خپله ټول بیا خامخا سونه سو کار به پکې دی یک وایپر پرې راغلی راځو انټیریر له چې انټیریر وایي څنګه دی اټومیټک ګیر دی اټومیټک شیشی دی انٹیریئر سوئچ بورڈ ڈبل ایئر بیگ دے دلی دے شتا سو چت کپلم سے دا انٹیریئر وائز خدی ورال سیٹوں لی دے شتا سو سٹارٹنگ کو جی سٹارٹنگ سنگ دے نور جو بس استعمال گاڑی دے لگو تو دے پرائز ڈیمانڈ دے 5 لاکھ روپے 5 لاکھ روپے ڈیمانڈ دے انشاءاللہ جو گزارا بہ بھی کی گی فائنل پرائز نہ دے 5 لاکھ ڈیمانڈ دے گزارا بہ بھی کی گی صحیح ہے فرنٹ پہ نور اورال گاڑی خدی بس کم کسان شوقین بھی ویکس آر یا دلگ روپو والا گاڑی غواڑی نو تاثرات لے شے ویکس آر کتے شے کانٹیکٹ نمبر ہم اسکرین مانے دے آگے ونم کتے شے او اچھا چیز تو پوچھ نو پا کمنٹس کم گئے لے شے او سو پا ٹیلی فون بانے رفت کال غواڑی نو موبائل نمبر پا اسکرین مانے دے اجاز هم او کرم هم کریم زاده کرم رابطه کولی شي او کم کسان چې په چینل باندې نوی راغلي دي نو هغه ته گزارش دی چې چینل سره سبسکرایب کړئ
چې نوې نوې ویډیو تاسو مخې ته راځي او دا غي د ریټ سودار سنتو خبرې کوي مهرباني. السلام علیکم.